د ننګرهار و بیلابیل ولسوالیو قومي مشرانو چې د ولسی جرګې غړي پریدون خان مومند د اجرایي ریاست سلاکار حاجي محمد امان خیری او ګڼ شمېر نورې ملتیا کوله د دغه ولایت د مرستیال والي او امنیتي مسؤلینو سره د ناستې پر مهال د مرکزي ادارې څخه په دغه ولایت کې د امنیتي ستونزو او فساد د لمنځه وړلو او اساسي اصلاحاتو رامنځته کولو غوښتنه وکړه. دغه ناسته چې د تلې په 15مه د ننګرهار ولایتي شورا په مقام کې جوړه شوې وه په ولسي جرګه کې د ننګرهار د ولسونو استازي پریدون خان مومند وویل دغه ولایت قومونو هڅه په دغه ولایت کې د ستونزو د حل په موخه ده. نوموړي زیاته کړه ټاکل شوی وه چې د ولسونو د غوښتنې پر اساس یو شمېر لوړپوړي چارواکي ننګرهار ته د دوی د غوښتنو د اورېدو او ستونزو د حل په موخه سفر وکړي، خو یاد سفر د قانوني ستونزو له امله وځنډېده. هغه وایي په ننګرهار کې د امنیتي وضعیت ښه والی، د فساد پر وړاندې مبارزه کول، په ادارو کې اساسي اصلاحات رامنځته کول او خپل سري عملیاتو مخنیوی د دوی له اساسي غوښتنو څخه دی. د اجرایي ریاست سلاکار او قومي مشر حاجي محمد امان خیری هم د خپلو خبرو پر مهال د نورو ستونزو ترڅنګ کډوالو ته د سرپنا ستونزې څخه یادونه وکړه او په دغه برخه کې د ولایتي او مرکزي ادارې د ځانګړې پاملرنې غوښتنه وکړه. نوموړي ډاډ څرګند کړ چې ولسونه د پخوا په څیر په قانوني کړنو کې د خپل نظام په خوا کې ملاتړي دي او همداراز د ستونزو په حل کې ورسره هر مهال همکاري ته چمتو دي. د ننګرهار مرستیال والي محمد حنیف ګردیوال د دغه ولایت د قومي مشرانو پر یووالي خوښي څرګنده کړه او غوښتنه وکړه چې په ولایتي اداره کې د یو شمېر کړیو د بې ځایه لاسوهنو څخه په مخنیوي کې له ولایت مقام سره مرسته وکړي. هغه زیاته کړه د کامې ولسوالۍ د ترسره شوو عملیاتو د قضیې په اړه مسلکي هیئت ګمارلې او ترسره شوې څېړنې به ډېر ژر د اړوندو ارګانونو سره د قانوني اجراتو ترسره کولو په موخه شریکې کړي. ښاغلي ګردیوال ډاډ ورکړ چې په ټولو قانوني کړنو کې ولایت مقام د قومي مشرانو سره همکار دی. د امنیتي مسؤلینو په استازۍ د ملي امنیت رئیس برید جنرال داد محمد حریپی ویل چې د هیواد د نورو ولایتونو په پرتله د ننګرهار امنیتي وضعیت ښه دی، خو امنیتي منصوبینې د لا ښه والي په موخه د سرونو په قربانۍ هڅه کوي. نوموړي ویل په داسې یو ولایت کې چې د سیمې استخبارات پکې شتون لري، پرانیستې پوله لرو، د ګاونډیو هیوادونو لاسوهنې لرو، خو د دغې ټولو ننګونو سره سره بیا هم د دغې ولایت یوې ولسوالۍ هم سکوت نه دی کړی. هغه د وروستي امنیتي وضعیت په اړه هم معلومات ورکړل او د تشکیل کموالي او یو شمېر نورې امنیتي ستونزې هم د قومي مشرانو سره شریکې کړي.